بسم الله الرحمن الرحیم. سورت وایي البته نوع جوړه یا قسم طبقه طرز البته چې څه ډول سره دی وښودل شي یا څه ډول سره دی ښکاره شي. لومړی سورت بای نیم دی، د نیم یا د نوم له لارې دی وښودل شي، یعنی کوم تورې چې وړاندې راځي دی هغه د مخکې وښودلی شي. بالکل نو دا نیم په توګه شو. ویني آیکون کې دلته تغییر راغی، تاسو دغه آیکن ته پام کوئ. نو همدا ډول سره که بیا چېرته سورت بای ته راشو، سورت بای سایز دی. هغه فایلونه یا هغه آیکنې چې البته سایز یې غټ وي هغوی به لومړی ښیي یا به د هغوی په ترتیب سره ښودل کېږي. نو اوس د سایز له مخې موږ سره ګوره دا فایل څومره دی؟ دا دی 552 MB. دا ویډیو څومره دی؟ 552 MB. او وروستی فایل موږ سره چې دی دغه دی یا دغه دی؟ وروستی فایل موږ سره دغه دی. دغه سایز که موږ چیک کوو، دغه فایل چیک کوو ریسایکل بین، د دې سایز ګوره بیخي څومره دی؟ کم دی، بیخي لږ دی. یا که د بل دغه آیکن سایز چیک کوو، دا اوس ګوره دغه سایز معلومیږي موږ ته پراپرټیز دا شارټکټ دی ویل سی میډیا پلیر چې دی دغه سایز البته 1.4 KB دی، 1.4 KB، یعنی بیخي کم سایز دی. نو کم سایز والا موږ ته څنګه وښودل؟ دا پروستی ښیي چې کوم لوړ دی هغه څنګه دی؟ هغه پاس کوي. نو دا چې سره سورت بای کم داسې موږ دا وګورو چې دې څومره سایز دی. نو زه دغه لږه به نږدې کو راغلم پراپرټیز ته. دلته اوس وګورئ سایز دې څومره دی؟ 0.25. نو د هغه پرتله څنګه دی؟ دې سایز بیا کوچنی دی. سورت بای او بل چې دی موږ سره آیټم ټایپ دی، د بڼو په ترتیب سره دی وښودل شي. مختلف اقسام لرو، یعنې کوم شکلونه یا بڼې چې یو شان وي هغه د یو ځای وښیي. د بیلګې په توګه لکه دغه درې چې دي دا اپشن یې تاسو وګورئ دغه څنګه وي. دا د یو پروګرام دی، ټایپ یو ډول دی، په یو ټایپ کې وښودلی. دغه فولډر یو ډول فولډر دی، دی په بل ځای کې یو ځان ته وښودلی. او کوم پروګرامونه چې ټایپ باندې یو شان دی هغه یې څنګه کړي؟ یو ځای وښودلی او دا نور یې بل ځای وښودلی. بل موږ سره سورت کې بل ډیټ موډیفاید دی. ډیټ موډیفاید چې مطلب په څوم تاریخ جوړ شوی دی، کوم چې مخکې جوړ شوی هغه به وړاندې ښیي او کوم چې وروسته جوړ شوی دی هغه به وروسته ښیي. نو دا ډیټ موډیفاید دی. ډیټ موډیفاید کې ګوره وروستی فایل موږ سره دا جوړ شوی دی. دغه اوس که چېرته زه راشم البته دا به وګورو چې دا کله جوړ دی. په دا باندې زه ښه کلیک کوم، راځم بیرته پراپرټیز ته. پراپرټیز کې ګوره موږ سره دلته ښایي کریټډ دلته ویني لیکلی دی ټوډے او مې بالکل همدغه څو دقیقې وړاندې جوړ دی؟ 15 دقیقې مخکې جوړ شوی دی دا یو فایل چې دی. نو موږ ته چې لومړی وښودل چې کوم یو اخري جوړ شوی دی او وروستی جوړ شوی دی. او دلته موږ ته مدام ښیي چې ګوره څه موده کې جوړ شوی دی؟ 15 دقیقې وړاندې دا جوړ شوی دی. نو موږ ته یې دلته وښوده. نو دا و سورت. راځو بل موږ سره چې دی ریفریش دی. ریفریش وایي تازه کولو ته. ریفریش څه ته وایي؟ تازه کولو ته. کله چې ریفریش کلیک کړم البته څنګه شي؟ کمپیوټر به تازه شي، ریفریش تازه به شي. اوس د ریفریش لپاره که چېرته موږ یو ځلې کمپیوټر ریفریش کوو او بیا له کیبورډ څخه F5 ووایو یا F15 بټن ووایو، دا کوم فنکشن بټن چې دي یا د دندو کاري دندو فنکشن بټنز د دندو بټن چې کیبورډ کې دا موږ ووایو هم څنګه کېږي؟ کمپیوټر ریفریش کېږي یا تازه کېږي. خو یوه بله طریقه چې موږ دغه یعنې مطلب هغه بټن چې څو ځله وایي همدومره ریفریش کېږي. یوه بله طریقه چې مقصد موږ کولی شو کمپیوټر ډېر ځله ریفریش کړو هغه که موږ دلته البته راشو سټارټ مینو ته، په دې ځای کې موږ سره رن کمانډ موجود دی. په دې رن باندې کلیک وکړو، هلته پین ګو لیکو او هغه انټر کړو، زر ځلې ریفریش کېږي. خو دا چې موږ سره دلته کومو کمپیوټرونو کې رن کمانډ موجود نه وي نو د رن د پیدا کولو لپاره موږ مخکې ویلی وو تېر درس کې چې وینډو لاګو بټن نیسو او بیا آر یو ځای وهو. وینډو لاګو بټن ونیسو بیا چې وهو آر وایو. اوس ګورئ زه دلته لیکم، بالکل زه دلته لیکم پینګ لیکم PING پینګ. دا لیکم له دې وروسته انټر وهم یا اوکې پریس کوم. چې کله مې اوکې ووهه یا مې انټر ووهه د کمپیوټر څنګه کېږي؟ زر ځلې په یو ځل ریفریش کېږي، په یو ځل باندې زر ځلې ریفریش کېږي. نو دا و ریفریش. راتلونکي درس کې به انشاءالله پیسټ او پیسټ شارټکټ او دا نور اپشن هم ووایو.